مور ذا بارمي دير شوبينغ كلا دي جارو خوشاله شي او هي سمراته ونوي دا غوي شوبينغ دير خوخت دي ستا مور دلته د ککلی کیدا نن سبا هم دلته دا دوانه خويندې ممراغلی دا غوي کالې ډېر خوخت دي سوچ کوم څه سیټ ولا والم خو پیسې را سره نشتا چې کله ډېر رولېږي بیا د دې ضرورت نشتا زبا ولا ورک کم ما سره ډېر سره دي مطلب چې زه تا نه سیټ واخله مخبل خويندې لې ورکم بیا ته زما اوستا وکړل دا څه خبرې نه کوي خلک جس زما دی غستا دی تھینک یو سخرو آو راجا خوپی صاحب تاسو خورا تویلی اوچی میں وش با واپس راشی آغا خورا لو بیا لاڑا خو سره وعده وکړو او د فیاض په هکله به تاسو څه وایې ښه زه ټیک ده زه ستاسو د شکرانې او د خیرات پیسې ټولې به تاسو ته درولیږم جی ډیر مننه د الله پامان الماری خو لوک ته چابي چېرته شته نه ته دا کولولی شي او کولولی خو شم خو یار دا ډېر رسکي کار دی دومره آسان نه دی ډېر په پلاننګ باندې به کولوي زما په خبره ځان پوهې کا د چا په کور کې د الماری تالما تول او د غینه سامان را وستل په ډاکه کې حسابېږي یار ته خو د دې کورې بچ بشي زه به پکې راګیر شم زه یم که نه چې زه یم نو رچا مجال نشته چې تا ته څوک څه ووایي سمیرا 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 انیک څنګه راغی په دې وخت ولې تا به هرنه دروازه بند کړې نه وه وای نو هغه سره مې یو چابي ده کنه ته یو کار وکړه مہرین تو چرتا روانے روم تو درغلم تم ویل خطا سے فون بیچی ہوئی زی سادی انٹی کرزم نن ما خامی ماد پر پارٹی کڑی دا او کې د شي زه د شپې ملټ شم نو ملته وې ساريګم ته په هوش کې خوې ستا په کور کې دومره غټه حادثه وشوه او ته په ټیلر روانه دې حادثې سره زه ما څه تعلق نه د مه وش تختی دو کې زما لاس ته او نه مې د انکل بیمارې سره څه تعلق او اسیم آنټي زما په وینا پارٹی ارینج کړی نه زما ته خو زری ده کنه نه پوهېږم څنګه د بیمارې ماحول جوړ شوی دلته زدل تے نشم پاتی کی دے سما تانا دا دی بے حصے تا منو مہرین ستا دا خاون پلار پا اسپتال کی دا مرگ او جن سارا پا جنگ دے او تو چی خاون زمان دے نو پلار سرے زما سرشتا اینیویز پا ما دیر نا وقت دے زور زم سمیرا ولی تو دلتا ہے ٹولی دروازے کھلو دی کم ور کھلو دی کو ٹولی دروازے کھلو دی جس سے خبر ہے جس کو کمرے نہ باہر نہیں پتی خیر مالو دفتر تو واپس ہم تل دی ز پ خاص تو گا تا سر خبر لرا غلی ما سر سے خبر کھل غواڑی بس ہم پدی دے پوی ول غواڑم چ خپل رویہ دے بدل کا اچ سمر په خطرې کې تاسو سره خبره کوي ستاره ویو سره دومره بدای دا یاد ساته سمیرا ما دا غې ضرور نه باکې دا رشتہ غوښته دا غرینو نیلم خو انکار کړو خبره انده تاسو مکارو خزونه خپل بکواسته بنکا
هغه ما ته ویلی چې زه د یو ښځې حق نشم والی، خو ما هغې ته ووی چې ما له اولاد پکار دی، که ته نه یې نو بل څوک پی واده خو به ما کولو. نو اوس ته دا خبرې ما ته څه لګي؟ واده خو دې وکړو، بند یې راباندې راوسته. ولې چې ما نه هم خپل خاندان خپل نسل مخکې کول دي. ما خو دا سوچ کوو چې ته به په دې خبره پوه شې او دغه ہلو اشر پاپا څنګه دی؟ الله ستاسو دعاګانې قبول کړې، پاپا اوس خطرې نه بار دی. یا الله ستا شکر دی. ماما ما ته ویلي ورندار چې تاسو بېګاره سي پاپا له دعاګانې کوي. څه دا ماما وی تاسو ته؟ جی ورندار. خیر ماما دا چرتا فون والی بند دی. زما په خیال چې کدی شو د شوی وی دومره زر د پرونی راسه شوګی را وکنه ستړی شوی بوی. اشر ز پاپا سره ملاویږم. ولی نورندار ضرور، بس چې سبا پاپا روم ته شفټ شي نو زه به تاسو راولم ملاوم کوم ورسره. خو ماما منی نه کی. تاسو د ماما فکر مه کوئ، زه یم که نه زه به تاسو راولم. رښتیا ورندارې زه به ماما ته فون نه کوم. ستړی به وي، پرېږده چې آرام وکړي، چې راپاسي بیا ورته ووایي. ټیک ده، زه به ورته ووایم. اوکې ورندارې. ماما ما ته ویلي ورندار چې تاسو بېګاره سي پاپا له دعاګانې کوي. سمیرا همیشه د بابا او د رڼا نه زما د زړه د تورولو کوشش کړی دی. زما خور چا چې ما سره بې حده مینه کوله، سمیرا په وینا ما په هغې باندې د غلا الزام ولګو، د خپل کور نه مې بهر کړه. څه؟ هاو نیلم، زما په زړه یو بوج پروت دی. اوس مې یقین شو چې په دې هر څه کې ټول چال د سمیرې و. زما خور په ژړا تللې وه د دې ځای نه. نن چې ما ته را یاد شي نو زما په زړه سجل شي. انیکه غلطیانې د انسان نه کیږي، خو د هغه غلطو کفاره کیدی شي. تاسو هغې سره ملاویدی شي، معافي ترې غوښتی شي. رښتیا؟ ولې هغه به ما معاف کړي؟ او بالکل، چې د هغې پاک له ما تاسو نه څه اورېدلي دي نو زما یقین دی چې هغه به ډېره د ښه زړه مالک. بی بی جی، یہ بی بی جی. ہاں ابھی څه وخت دی؟ یولس بجې دی. یولس بجې دی؟ مالا خو اسپتال تم فون کولو. نادری لوری تاسو نه کنه فون په لاندې برچه خانه کې پاتې شي وو، نو هغه د شر فون راغلی نو ما دا دې روړو. ها له پیسې مرا لېږلې وي چې ما تا ته ویلي وو چې زه به دله خپل کالي درکړم، نو بیا ته ولې لاړې؟
ګوراز ستاسو زونه نشم غسته ما تخنخ کاری او ډېر لاله پیسې را لګلې وینم ما سوچ کو چې هغه به یوز کم د پاسه دا مصیبت دا خوده پریشانه خبره ده ما سره کالیم شته او پیسې مشته اوس مونوي اوس ته دا وایسته ما مل بکلې زو ډېر زر لکسر را باندې ګرځي کی دی شي تو درې ورځې زما خو پور نه دی زکا تا ته ساجر ته چې پردي کارونه په خپل سر اخلي ټیک دی جی د بل کار به زه په سر نه اخلم ته ټیک نه راځړم به ډاکټر له ورشو ډاکټر له راتلو یې ضرورت نشته زما په خیال چې دوه درې ګنټې آرام وکم نو زه به ټیک شم خزا ته کور کې آرام وکه زه به ورشم بلکې نه زه زبتا د ترور کور کې پریدم الته به زل خوشاله څنګه چې ستاسو خوخه زو رازا رازا ته چرته تلې وې اشر ډاکټر لور غلې وما څنګه یو ستاسو خیم اس پتا سو اس ٹینشن نہ لے اوکے مما تاسو بکور تزه ولی هغه ولی را ولی هغه پاپا سره ملاوی دل غواړي ام تاسو خو ویل چې د دوه ورځو نه هغه پاپا له دواګانی کوي آو آو هغه ټیک تا خو چې کور ته لاړ شي نو ملو بشي دلته درا وستو ضرورت نشتا ماما پلیز لک سات ته پاره هغه را تاسو پیری ویل ما درته ویل چې نه نو نه دې ته پاره نادری لی سمشا دا وخت سه بار نشتا زه نه غواړم چې ته سبا یوازې پاتې پلیز پلیز تاسو ټینشن ما خلې دې خبر پته نشته چې ما داسې سو ویل فیاض چی تاسو په داسې خپه شوې ماما تاسو چوپ شئ د پاپا کنډیشن ګوري کنه خټیک تا لارشا او رې ولا غنیاز بینه انګور اسې مال خو ډیر راوړې دي کله شانتي روم با سما نو هغه څه خبرې عدنان ته وګوره دې ډرسې کوم یو واچوم سو شو ته دې نور ته داسې په غور غور ولې ګورې ګوره مچ دې کاغذ کې څومره طاقت دی په یو لحظه کې پیسې مې ته وغوښتې نو هغوی ماله دا 15000 روپۍ راکړې عدنان ما ته منې کړې وې که نه مهویش ما ورله قرض ورکړی وو خپلې پیسې به ترې واپس نه اخلم څه ما ویل چې 150